اول سلام زیارت 40 دغه جمله سره شروع ده السلام علی ولی الله حسین تو ولی الله تو باندې سلام ای ولایت مقام ډیر زیات مهم ده ډیر زیات بلند ده تاسو قران وکسوی قران کې یو حکمات دومره تاکید سره بیان ده شې څومره ولایت بیان شوی ده غدیر يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته آدم رسول دا پیغام ورسوا كند ورسوا لو گویا دا رسالات يو قرد نوکلو پیغمبر سوا کرل دا مولا مبارک لوش اخبال مبارک لوش کے وچات کرو من کنتو مولا فعالی مولا ولایات سمرا مهم دے دا ولایات پیغمبر اکرم حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائش دے من مات ولم يعرف امام زمان ہی مات میتت الجاہلیہ چوب چو مرشو ایک پلی زمانی امام نو پی جندلو اگائی جہالات مارگ مر دے اگائی کفر مارگ مر دے اگائی بت پرستے مارگ مر دے ولایا تمرا مهم دے خونیم خبر دا زن مسلمانانو باندی چو جانتے یہی زم مسلمان یام زم مفتی یام صدر باندی وشول تم مفتی نا تم مبغیزی تم ملعونی ولی پیغمبر دیئی من ان کرل مهدی فقط کفر چای ما آخری فرزند مهدی انکار وکرو آغا کافر دے او مفتی نیسار تا جان دا مسلمان نام آیا یا تا دا پیغمبر قول پا مطابق کافری تو کم از این را غلی ایسا تزیز مانی امام شان کی گستخی کوی انتی واجی نخو پیغمبر بل حقیقات واضح کرے دے سما خفا کی گوی دغو خبر ہوتا چوک زیما یا حل بیت تو بات کوی اگا یا منافق دے یا ولد سنا دے تا اخپل خپل نصاب باری کی پختن وکا تو شان شوی کچری تخپل اصلی مور اپلار نوی نتا بز مانی امام شان کی گستخی نکوالا ولایا تمرا مهم دے تمرا مهم دے صد مسلمانانو خلیفہ اول ابو بکر صدیق دی آئی لا یجوز احد الصراط الا من كتب علی الجواز جنات پر کی دل سرٹیفیکیٹ صرف علی لوسل دس خطی کی او مفتی نثار تد چان جنا سرٹیفیکیٹ خلی صد علی اخری فرزند آباد رٹی آئی جناتو تے شوق دیر گواشی تے جنات تقسیم اون کے دے علی قسم النار والجن علی دے سید شباب اہل الجن حسان حسین دی کم جنات خوشبو ہے کہ تروانی آغا جنات باندی خو علی و حسان حسین وی لوڑ دی نعرہ حیدری زیارت 40 کے اول جملہ سی موت و سو اعتقاد دے ساغا ولایات دے موت و سلام کو اس پیغام مولا رت خیلے دے سو تو سو کربلا تم مخوڑ ہوئی دگی اور اسی بام دے دا سلام و کوئی حسین تو ولی اللہ مد دنیا خبرو کی نرسو معار ارچوک ولی اللہ نہ بولو مو ولی اللہ آغا بولو ساغا رب ترا پن رگلے دے حسین تر رب ترا پن رگلے بس حسین چوک دے حسین ولی اللہ دے حسین شوک دے پیغمبر قول پا مطابق حسین زین و سماوات والارض دے اسمانون و دزمک و زنات حسین دے اسمانون کا خکولی دی سطور واجن ہم خو آسل خکولوالی واجہ و علات حسین دے زمکی کا خکولی دی اگا صرف حسین واجن خکولی دی کم زوئے کی حسین دے اگا زوئے خکولی دے نہ صرف زمکا نہ صرف اسمان آب برائی نام مسلمان تو خود حسین از در باندی الزام لگوی خود بداویم که جنت خوله دی حسین واجین خوله دی تاریخ بغداد اهل سنت کتاب خطیب بغدادی ای تو جنت و پروردگار نمو طالبا و کی پروردگارا
تو موسرا عهد کرے دے ستب موخ کلی کوی پروردگار موکلخ کلی کوی جناتی ای نو رب تر اپن خطاب کی خطیب بغدادی تاریخ بغداد کے علم عزین کے بالحسن والحسین او جنت محسن و حسین سرخ کلی نئی کرے نو بیاب جنات فاخر وکی پروردگار از آغا زویم صدالت حسن و حسین کا دام یخ دے بس حسین چوک دے حسین ولی اللہ دے حسین چوک دے اسمنون و زنات حسین چوک دے اسمک و زنات حسین چوک دے ای جنتون و زنات حسین چوک دے ای دغو ازدار و اسین و زنات حسین دے محمد و بیت محمد صلوات لخبل ازمات وک سوی ډیر منستړي کوم خو عظیم اوریزه ده خپل ځان باندې فخر وکوي خپل مور پلار شکریا ادا کوي چې پاک شو دی دیر کړی دی وګر نه هر څو کای حسین مجلس ته نشی راتلای وزدال تای گرمه وی سڑه وی تنده والوگی احساس ته نکوی مرحباوی تاسو بانده اندسی بده محشار میدان هم وی اولین و آخرین برا جامعوی کامل و زیارات ابن قولوی بزرگور دا روایات بیان کرده ده فاخر وکا زان باندی فاخر وکا دقی مینی باندی فاخر وکا و دعا غوڑا خدای نا پروردگار دا حسین مینی سرم دنیا نا بوتل لکی که شهادات ملوشو آقا خو دیر بہترین خبره ده یه چه دمحشار میدان بی اولین و آخرین را جامعوی سخته قرآن وکسوی قرآن اکیامات سختی یو ٹولائی لکت سنگی تو سننی گرمے پر وہ نہ کہوئی اندسی یو ٹولائی با محشار میدان کی ایو جوائن تواف کوی چار چا پیر بتوی گی چون بتوی گی تو سو چو دپار روت لی ہوئی حسین دپار روت لی ہوئی حسین صرف دریا کی نا لکت سنگی ویلا حسین اسمانونو کی دینا دیر بولان دے دا کلب پاتو لگی گی حسین عظمت یوم تبل سرائر سکل پر دیلری شی بیا بخالو کوئی چاو دا حسین چوکو بیا با پتاو لگی کسا حسین چوک دے یہی سے یوں ٹولائی بچور چا پیر تواف کئی چون با تواف کئی حسین با تواف کئی جنات نبا پیغام روشی آشی ہے یعنی حسین تو سو نوزوی تو سو جنات تیار دے یہی سے دوی بیا غاق تا پروائی آوانکی موتا دی آئی کچوتا دی آئی ویلی مصر ناک جنات حسین موجود دے ایتون سیا جنات بوندی سکو جنات یعنی چوئے جنات یعنی دو حسین نور چوسرا حسین شتو جنتون آیا مخدی حسین چوک دے حسین جنتون حسین دموت آر مشکل نہ غفیل کریو چو غفیل کریو حسین غفیل کریو حالان کہ حسین دے نکسو خوی موت و سنو کی حسین مینہ دے اے حسین دڑکن دے دالتا دیواجن آر سم پریخلل دگی گرمے تکین استو چوسرا ہم ہنگی کول دو حسین قدر منزوی سجاد سرا سجاد مولا تبیلا نئی مٹولا در سرایو اولیاء مکرمہ سرا بی بی تبیلا نئی مٹولا در سرایو اگر چی اگ وقت حسین تنہاو خوب بینا بی بینا نوکسا لکر بلو تستر گی اگڑو سنگی چوک در چوک خالق حسین تر اب در واندی این حسین کیست کہ عالم ہمیں دیوانا یعوز کہ ان چشم عزت کی جانہا پروانا یعوز دا حسین چوک دے دا حسین چوک دے انسان کو بیدار تو ہو لینے دو ہر قوم پکار گی ہمارے ہیں حسین الحمدللہ مدر ٹولونا اوال یہی چو حسین ایمو دے ویلی چو مو یو بیدار قوم یو حسین چوک دے حسین ولی اللہ دے بس مزاہم نہ جڑے گم صرف خاکی انو انسرا حسین سو اکڑل سماؤ تو ویو فم آکم ما آکم لا ما آدو اکم حسین تو سر یو ایتو دخنو سر نیو حسین سو اکڑل کربلا کی دولک پیغمبر نہ پختنو کوئی حسین سو اکڑل آدم نہ اخلا خاتمہ پوری دین خو پروموٹ شوئے دے دین تا پیشرفت ملاو شوئے دے ترقی ملاو شوئے دے خو دین تا دکمال سند غدیر مقام پوندی ملاو شو
اليوم اكملت لكم دينكم غدير باندي دين مكمل شوه دي دين سیکیور نده شوه دين حفاظات نده شوه دين حفاظات کلوشو سن 61 هجری کربلا میدان کے دين حفاظات وشولو اندی وجن پیغمبر مبارک زبان سرویلا حسین منی انا منه حسین مانا دے زب حسین نا یعنی کچیر سر رسول زندائیم اے حسین زندگی وجن زندائیم اے حسین شہادات وجن زندائیم نو زبدست ویوم صرف پیغمبر نا 124,000 انبیاء تا کا زندگی ویر کڑی دے دیا غوی دین حفاظات کرے دے اگر صرف دو زہرازوی حسین کڑی دے کچیری میایو لا الہ الا اللہ آدم صفی اللہ آدم صفی اللہ نعرا کل گو دا صرف دو حسین واجہ دے کچیری لا الہ الا اللہ نوح نجی اللہ نعرا لگی گی دا صرف دو حسین واجہ دے کچیری لا الہ الا اللہ ابراہیم خلیل اللہ نراو چتیگی دا صرف دو حسین واجہ دے کچیری لا الہ الا اللہ موسیٰ کلیم اللہ ورد کیگی دو حسین واجہ دے کچیری لا الہ الا اللہ عیسیٰ روح اللہ تذکرہ کیگی دو حسین واجہ دے وہ کچیری لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کلمال وستاشین دو حسین واجہ دے اندی واجی نقد خواج اجمیر چشتی آئی شاہ است حسین بادشاہ است حسین دین است حسین دین بنا است حسین سرداد ندا دستر دست یزید حقا کے بنا الا الا است حسین حسین لا الا تا پنا ویرکڑا او مسلمانان عالم قد تا شبی باندین لا الہ الا اللہ کلمہ دے داد حسین مرہونی مناتے اے حسین شکریہ ادا کا وگر نما حراموں کے بپوچے قیامت اور زبان دے حسین دین وسطلو کربلا دین دا حفاظت کرو اخری جملہ اے توسو زڑنو جملہ حسین تا چو حفاظت کرو دا اگے نما دے اولیاء کربلا در کربلا می ماند اگر زینب نبود کربلا با کربلا کی پاتے وکا چیری بی بی نوے ننم دو حسین مبارک بدان سرا دو حسین مشنا کربلا کی دافن شئے ہو دے حسین نمکہ موت ہوتا وہ دو دنیا گوشی گوشی ترسی گی دا دو اولیاء مکرمہ اگو خطبو اثار دے دو سجاد مولو اگو خطبو اثار دے ساگا دو یزید سترگو کسترگی چوی وہ دو الفاظ سرا ہوتے آئی اک خبی اغمل اوندا سوتے فقید قیدک وسع سایک وناسب جہدک فواللہ لا تم ذکرنا یزید سر کوشش کوا شی وکا ایما خدای باندے قسم ستد حسین ذکر نشی بندا وای نعرہ حیدری باند کرو یزید حسین ذکر کچیری باندے دا شک دی سرا جام شوی دی نا دا حسین ذکر بندوالی کوشش دیر وکڑو نیشی بندوائی خپل زنون رسواو شرمندہ کرل دا حسین ذکر مختر واندے ویلی پروردگاری اے حسین اے توی حفاظت سے ماں موخستی دے سو پوری پروردگار دے حسین دا تو تذکرہ بکیگی اجروں کو بل اللہ فاخر و کوئی وہ دعا و کوئی خدایا حسین نہ مور یا ماں کی خدایا حسین نہ بجدا ماں کی ماں دنیا کی ماں کی واقعی اللہ تصور وکا کو حسین نہ من لے سب مکول کہ دنیا اٹول ہے موت ہوتا رکڑی ہوئے سم کولا کہ دنیا کی ساگی کی موت ہو سینے کی حسین نوے خپلی سینے نا پختن ہوئے کہ سورا مطمئنی حسین باندی حسین تدوی و خیور ہوا اے حسین جلوس کی دعا قدمون واخلا سمرا سکوند دمیلوی گی ظلم دخوگی گی دگر بین پسی محرام پسی یا نا خدای آئندہ بم محرامو چلو اختیو کیو یا بنو خوکا خدایا کنو یا مدس حساب کی کوئی ابو دو حسین اربعین کی موجود ہیو واقعی اندہ حسین چوک دے انسان کو زڑن گوڑی سو حسین نوریاشی دا خموتو یا حسین لیدلے ندے
دغه موته یا حسین لیدل نه دی ما سلامی هغه قدر منی بیبی باندې ساغه حسین لیدل او مینې دار کړي هغه د پر هغه د پر به حسین جدای چور ساخته وا هغه خور زړه نه پښتنه و کوئی ساغي ورور لیدل او بچپن یې ورسره تیر کړی و ورور یې خور زنګویا زنګولې وه هغې خور نه پښتنه وکوئ څه کله کربلا نه تله بې کفن یې پرېښلی و نه یم خبر بیبي تا زړه باندې به څه تېرېدل حسین بې کفنه پاتې دی و ته بستا له سو سره روانه یې بار بار سترګې غړولې حسین پسې خدایا حسین مه بې کفنه پاتې شو خدای طرف نه خطاب کیږي بی بی ما خفه کیږه ایتای حسین حفاظت زما مو خستی دی ما خفه کیږه ته څه راسی ته حسین باندې به قبر جوړ شوی وي ما خفه کیږه دغه قبر به دومره علی شان وي څه د دنیا ګوشې ګوشې نه به خلک تڑپ تڑپ کې رسی دو تو حسین قبر زیارات ته بی بی ما خفه کیږه حوصله وکا واقعا ما غورې سره راغله نن بی بی کربلا ته راغله نن بی بی کربلا ته راغله نه یم خبر بی بی کو کوم انداز کې حسین قبر ته ځان رسولی وي زه خود نه پوهېږم چې بی بی به کوم انداز کې حسین قبر ته لاړوي نه یم خبر اونۍ زه بینوا شوم خو صرف دورې وویله سجاده ور یاره دغه ځینه څه زه تلوم دلته قبرونه نه اوسویا ایولسم ورځې چې زه کربلا نه تلوم دلته قبرونه نه وو نن د ډېر قبرونه قسم سجاد نو د سجاد مولا سترګونه کاه توخي چرشې ترورې دا د کربلا شهدا قبرستان دی ترورې دلته م د بابا حسین قبر دی ترورې دلته م د خیال مندر اور اکبر قبر دی یو قبر ته خی ترورې دلته م د قاسم قبر دی ترورې دلته تو دوو زمن اول محمد قبرونه دی ترورې دلته حبیب قبر دی نو پښتنه کوي ما سجاد اور یاره ایمای میړنی ورور عباس قبر چې دی اجرکم الله منی منی سره وروی بیا خدای خبر آینده هر به این که به ما تو موجود و یا نه چوک سه نشته پروردگار ایموی دی مجلس سوا به هغوی ته ور ورسوی خصوصا شهدای کتاب و قلم ته تدګم سجاد وریارا عباس قبر چی ده ورو بوندی کی دو تیس مگران تروری اولی بابا حسین قبر وکا زیارات سلام وکا بیا بدی عباس قبر تا بوزم سا یا سنن زینب ده صفا وکا کربلا صفا و مروی مانسا ده کلب پا مندو مندو ده عباس قبر تا راخ للا و پا دری ده عباس قبر تا ده جمله منی سر و روی بی بی با حیران و دری ده ایوا جمله بی کولا خدایا ایمو علم دار خول وڑا جوانی و کابری سنگی دورا وڑو که ده اجرو که بلد آوه کابری سرنگی دورا وڑو که ده بیا براغ لده حسین کابر تا تند بی ده کربلا زمکی باندی که اک دولا ای شکر سجده بی ادا کرده خدایا شکر ده حسین تا مکابر ملاو شوه ده بیا متوجهش و ورور تا ما حسین ورورا کابر ده مبارک شا ما حسین ورورا زس کله کربلا نه تلوم ته مبي کفنه پرېږده ولی وي ما حسین وروره ما نه ټول لیارې خپل زخمونه یاد نه وتلي وو ما ویل خدایا چا به ما حسین ته کفن کړی وي او نه ما ویل خدایا چا به ما حسین ته قبر جوړ کړی وي او نه وروره قبر د مبارک شاه خواجهدارو حجات بوی ونی سوی که حسین کابر نغاگ نوشو بی بی گلو و خستا ما حسین نورو را شامو دو کفی بازار و باندی سلالوام کسی دت نکوی ورو را پی غرون ما واری دل ستڑی ماش دت نرکوی ورو را در برون ما والی دل مروار تی دار توی خور نپچشی مرواری دو حسین کابل ولد زیدو ما ستڑی خور ستڑی ماشی مروار نده حسین ایدی خبر انتظار که ده موویل زبک کروان که ده واری لور ده بابا بابا غگو نوارام فریاد یا حسین